سهيل يو خاغوري قدر منو سهيل خبري جاري پتن لگی چې په سبا باندې او چاول دعوت ورکړې دی روان دی یو فائنل میچ ته پای کې بس تاسو سره حال تاسو ته پاتې کی ملګرو سلامونه می واخلې زما ترسن سهيل نن ولاړ دی خو سهيل نن په ناشنا موډ کې دی پیاس کا دکا دیکھ کله خان جو کله جاړي اوس ډیر زیات خپو جوړلې او دنه اوس تاسو کو چې دی ولې خپو سهيل ته ولې خپو ته اوس خان دی څه کې لاړې سړې خپي اوس خپي که خوشاله ده وای دا خپي خوشاله ای دا و خان دی جاڑو بنا چنن خاغو ساتن سکول کو